الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن حجة لك أو عليك أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. انتہائی معزز عزت مندو مشرانو امزولو او کشرانو ددی تیمرگری یا د خوشا نور کلونا راغلو غیورو مسلمانانو لکه څنګه چې ما تاسو ته معلومه ده زمانه مخکې زمانه ورونو برادرانو محترمانو زما استاسو دراجمه کېدو پس منظر او وکتل شول داغی ختمونه اغی ته انعامات د دې کلی بچیوم د اطرافونه هم او بیا د دې ځای پیش امام صاحب رحمه الله تعالی علی داغی دزلو ارمان داغی برخوردار الله تعالی دی د دې په عمر کې سره د دې ملګرو چې د ځای کې د تعلیم او تعلم په دې سلسله کې شریک دي الله دې دې سعایا قبول او منظور کړي الله دې خیرونه ورکړي دې اړي والا چې دې خدماتو کې اساخلی اب یاجی سے وموی جی حبیب الحق سے ایر نشی واقعی ځان له دعا
زي سړی پریدي. العلماء باقون ما بقي الدهر اعيانهم مفقوده واثارهم في القلوب موجوده. علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې علم داسې یو څیز دی چې د عالم د دغه جوسا د بدن تک د دې دنیا نه اوشي، خداغه غ مهنت دغه آثار د خلقو په زلونو کې موجود دي. دعا ورته کیږي، یادېږي، تذکره کیږي. د پښتو متن دی یا نرشا او یا د نر نوکرشا، یا نرشا او یا د نر چاکرشا. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم دا فرمایلی دي کن عالما او متعلما او خادما. د دین خودن کې شا یا ذکون کې شا یا د دې خدمت کون کې شا یا کم از کم محبا دې سره مینا کون کې شا. ولا تكن الخامس فتهلك. د دې سلورونه علاوه پنځم جوړ نشي ورنه تباہ بشي، برباد بشي، هلاك بشي. وهو ان يبغض العلم واهله. اغدا چستا د علم سرا د اهل علم سرا الله دې نکی بیا دې نکی بغض او حسد او کینه پیدا شي. دا سبب د هلاکت او د بربادۍ او دی خدمت کې لګیدل سبب د کامرانای دی او د کامیابی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي الدنیا ملعونۃ ملعون ما فیها. دنیا او دنیا کې چې سړي دا دې ګوره د الله تعالی سره نزدېکت نشي راوسته الا ذکر الله وما والاه. ہاں دا اللہ تعالی کتاب، دا اللہ تعالی دا کتاب پرنا کی چکم کارون کول دی. وعالم ومتعلم او دا دین خودن کے او دا دین زدکون کے. موسیٰ غنی کلیم اللہ موسیٰ علیہ السلام سمرا اوچت پیغمبر دے، باوجود دینا اغد علم پا سفر بانے روانی گی. امام مدارک رحمت اللہ علیہ لکلی دی پدا زیبانی سورت کاف کی وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ. دی روکو بانی لکلی دیلان دی وی ہر سمرلوی عالم چشی نو دا علم پا زیادولو کے بطو کمی نکے دا موسیٰ علیہ السلام شان تاورا او آغا چاہتا بتوازو آجزی کہے چداغن تزدکڑا کہے. نو عالم او متعلم دین زدکون خودن کے او دین چدن اغز زدکون کے. رسول اللہ فرمائلی دی صلی اللہ علیہ وسلم اذا مات الانسان کلچ انسان مرشی دنیا لڑشی انقطع نو عملو دد عمل سلسلہ بندشولا اس منزنا روجی زکاتنا خیراتنا نشی کولین الا من ثلاث. پس دمر نادری سیزن دی چغد انسان تا داغی اجر و ثواب رسی چی مومن مسلمان موحد ویا. نمبر 1 صدقت جاریہ لکہ دی جماعت تو گوران دی کی چا سکار کردے دے چندی بھئی سو کون نبیو لیکن چپ اخلاص سرید اللہ تعالیٰ پر رضا سرید اجر و ثواب داغ پا عمل نامہ کی روان دی. او علم ينتفع به علم کڑے دے کتاب ندی شاگردان دی کی سٹی دی درس ندی داغی نہ فائدہ غستلی کی گی.
او ولد صالح يدعو له نیک بچے دے چاہا مور تا دعا کئی پلار تا دعا کئی نیکہ تا دعا کئی اولیاء تا دعا کئی خال محتمم سے رحمت اللہ تعالی علیہ نن اغا پا دنیا بانی نشتے خجلاغ سرا کم ملگری ہو داسی بئی چے مشران اغا وفات سی دین لیکن اغا ادارہ قائم ادا او اغا تعلیم تعلم بلکہ داغی نشاخونا اطراف بانی لاڑل او پخپل والاقو بانی مخارش ول دا چاہتا پتہ نواچ دا بدور ترقی گئی او اولد صالح یدعو له علم ينتفع به او صدقت جاریت صدقہ جاریہ دا علم دے او دارنگی شاگردان دی بچے دے چاہدت دعا کئی اور ان بچے نیک جوڑی گی پا قرآن و سنت بانی پدی آیت کریمہ بانی چھ دے عباد الرحمن دا اللہ تعالی بندگان چی دی دا غی پا صفتنو کے دا رازی چھ دا غی دعا دادا ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما فدعاگانو کی دا بندگانو دا اللہ تعالی دادا چلی وے اے زمانگ ربا بی عوض راکی وے ساشے سے وے حب لنا بی عوض راکی حبدک دا بی عوض راکول کے اللہ تعالی زمانگ دا بیبیانونا زمانگ دا اولادنا قرۃ اعین یخوال دسترگوم اور رسول علیہ السلام داغی تشریف دی سرکڑے دا چخبل بچے پا دینی کار کی مصروف اوینی نو پکاد جستا سرگی پدی خوشالشیو پدی بانی یقیشی ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما اللہ ما دا پرزگارانو من دا پرزگارانو مشرکی ولی جسنگا دے ملگری دین المرء علی دین خلیلہ دا دوست او دا ملگری پا دین پا طریقہ بانے سڑے روانی گی وجعلنا للمتقین اماما اللہ دا پرہیزگارانو متقی چاہتا ہوئی اول کتا درجی دا تقوی اگا دادا چے دا شرک نیو سڑے پاک دیں اے چے شرک پکی دیں بدعات پکی دے مشرک دے او بدعتی دے بدعات والا دے تقوی دار دے ولی دے پرہیزگار نشی گردے دے غرناتی رحمہ اللہ لکی پخبل کتاب کی اعتصام کی لکی وَإِنَّ الْوِلَایَةَ لَا تَحْصِلُ دا ولایت درجام دو ولی درجام نحاصلی گی دا چاہ دا پارا لِمَن لَا يَعْمَلُ بِالسُنَّةِ لمن لا يعمل بالسنة ولو جهلا منهم چنا پوہائی سردی او دے پا سنت و عمل لکی نو دے ولی نشی گردے دے نو فکیفا بمن يعمل بالبدعت کفاحا چی بدعتی دے بدعات کئی دے سنت و خلاف کارون کئی دے بسنگا دا اللہ تعالی ولی جوڑشی دے بسنگا تقوادار و پرہیزگار جوڑشی کار شیطا میں کند نامش ولی کاری شیطان میں کند نامش ولی گرولی این استلانت برولی او کاری رحمہ میں کند نامش ولی گرولی این است رحمت برولی دا شیطان کارون کہے درگاون دی چرسون بنگون دی مزنک ودا ملنگ سیب دے دا رسید لے دے دا ولی ندے دا چلی دے او چے دا اللہ والا کارون کہے نو تو ولی الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون اللہ وی زما دوستانو بانی نہ یربئی دراتن کی مصیبتن نہ بغم جنیگی پتیر شوی دنیا پسی اللہ ستا اولیاء سوک دی الذین آمنوا وکانوا یتقون دا اغلی چی دی ایمان داور دے پما بانی او زان دا شرک نساتی زان دا معصیات نساتی دا کفریاتنا دے یہودیت عیسائیت ہندوتو رافضیت قادیانیت ہر سمر الکفر ملت واحدہ سمر چیدی چیدی نزان ساتی نمبر 1 اول ادنا درجے دا تقوی خدا رچ تاکی ایمانی تاکی اسلامی رونو دا سے وخراروان دے اس دا کم چی دا سوشل میڈیا پا ذریعہ بانی کم حلاکت روان دے من دخپلو بچو نزان نخبرو من دخپلو بچو نزان نخبرو چی دے قرآن و سنت وی او کانا دا تس تعلیم ورکو لکی گی ٹک دا من دانو آئیو آسری تعلیمو کا
خو چې د حیا دلاندې د عزت دلاندې د غیرت دلاندې شپاړسم نو شپږ شپېتم وکا خو چې د ایمان سره او د حیا سره د غیرت سره علامہ اقبال ډیر خویلیو وی لڑکیاں پڑھ رہی ہے انگریزی ڈھونڈ لی قوم نے فلاح کی راہ لڑکیاں پڑھ رہی ہے انگریزی ڈھونڈ لی قوم نے فلاح کی راہ روش مغربی ہے مد نظر وضع مشرق کو جانتے ہیں گناہ یہ ڈرامہ دکھائے گا کہ یاسین پردہ اٹھنے کی منتظر ہے نگاہ او کمالی کر دے حدی خوزولے دے دا دور بس دک دے چی صرف انگریزے طرف تا توجہ دا اگر یہودیانو دے فلمی ایکٹرو دا اداکارو دے اندوانو سکانو اگئی قانونو تا توجہ دا کم چی دے اسلام و دے شریعت دا صلحاو دا تقوادارو پرزگارانو کارو ندی نو آغا شاعتا غرزول شوی دی وی دا ڈرامہ بدا تسو خی دا بس منظرو خی او دا دیر غیرت ناکو خلقو اگر دا برقی والا ٹوپیم سشولی نن اگورا پا بازارونو کی سحال دے پدی شاپنگ پہالونو کی سحال دے داد جڑا دی داد خفگان دی وی بے پردہ جو کل آئے نظر چند بی بیا بے پردہ جو کل آئے نظر چند بی بیا اکبر زمین پہ غیرت قومیں سے گڑ گیا پوچھا جو ان سے آپ کا پردہ ہو کیا ہوا کہنے لگے مردوں کے عقلوں پہ پڑ گیا اکبر آبادی سے وی ما بی پردی خزی پا نظر راگی ما استاسو پردہ سے شولا زخو پا زمکہ کی ڈوب شو مغر شو ما استاسو پردہ سے شو پا زبان حال سر میں تپوسو کو اگئی پا زبان حال سر جواب راکو چھ پردہ زمنگا زمنگ دا سڑو پا عقلونو غرزید لیدا فینشوئی نپوی گیر مخیل لے پردہ زمنگ دا سڑو پاکلونو غرزید لیدا او دا مادرن دور دے مفتی سیبا دا ترقی دا مفتی سیبا الان کی دا آواز بلگی دا کدا تنغوخی می پریک لی پروا نشتے خودی عزت خیال میں ساتا من دا پختو دے او حسن چی بے ست رشی بے قد رشی حسن چی بے ست رشی بے قد رشی نزکا پختانی مخون پٹ ساتی خو پیغلو پڑی اوشلول ایراڑی شوی اس سوک ورطا نوائی چی کٹی شئی او ماتار سوک وائی شیخ ہم گورا ادیتا سوک نوائی چی پٹی شئی اللہ اکبر بھائی دیتا سوچو کا دیتا فکرو کا من سبالات چی پخپل لازبانی خپل بچی حلاکت تا غرزو دا دا قرآن و سنت تعلیم تڑوان دی کی دا بچی وجعلنا للمتقین اماما قررت آیون اللہ تعالی وی ولا تقتلوا اولادکم من املاق اللہ تعالی وی ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق دا خپل بچی دا یری دلوگی دا وجن موجنین علماء دا تفسیر ذکر کی دام دا اولاد وجل دی چی آگا دی دنیا تڑوان دی کڑے دے کاروبار تا دیڑوان دی کڑے دے عصری تعلیم تا دیڑوان دی کڑے دے داگا دا قرآن و سنت داگا دا دین تاثر اغم نشتے دے دام دا اولاد چی در اغا وجل دی یا ایوہ الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا اللہ تعالی وی اے ایماندارو خپل زانو نو دا خپل اہل و عیال خپل خاندان دا جانم دا اور نبچ کئی او غدا سے اور ندے وقود والناس والحجارہ داغی خشاک خلق دے داغی خشاک کاڑی دی بہلول اخیار سڑے تیر شوے دے بہلول یو رس پلار روان دے یو معشوم دے طول معشومان لبی کئی اگا لبی نکئی دیکھو تو یہ معشوم طلبی ولی نہ کہے ویزا اللہ لبو نیم پیدا کرے تو خوڑی قیمتی معشومی ما تسا نصیحتو کا اغوطا وی ارد دنیا تجہز بانطلاقی مشمرتن علا قدم وساقی ارد دنیا تجہز بانطلاقی مشمرتن علا قدم وساقی فلت دنیا بباقیت لحی ولا حی علی الدنیا بباقی و بہلول کاکا زخو چی دنیا تا گورمان دنیا بڑی راہ کری دی پمنڈ روانا دا نپ دنیا کی تا میں شپاتی کے دیشی او کستا زندگی وی نستا پا جن کے بستانا مالوا غستلیشی اللہ تعالیٰ تا گورے عذاب لدعوت مورکا نن مشرب تاو گورا یو دوریو نن داغ دا حال دی ظلم مکوا بترس از آہی مظلومہ کہ ہنگامی دعا کردن اجابت از در حق بحر استقبال میں آید وید ازار چا بازار مندل ندے او دا سڈیر عالم می دیستر گلی دلے آغا مشرب چی زانتا ایسوی نن پدا سی بیمارہ مبتلا دے چی پا سالیم دنیا کی 25 کسان پا آغا بیمارہ مبتلا دی ترو سے علاج نشتے دے
او داغه د بدن دا سرمن دا بدن کې داسې تاویږي را تاویږي لکه څنګه چې دا کپڑا داسې حرکت کوي بد حال باندې دی د ازار نزان ساته د موحدینو د مؤمنانو د حق پرستو د ماشومانو ازار وانخلی دا زمو وطن دی من پدی علماء قربانای ورکړي دي د زنانو نا بنارس کویان ډک شوی دي سینې ته پریکړې شوی دي دا د اسلام د پاره آزاد وطن دی الله دې په اسلامي قانون نافذ کړي من خیر خواهان یو من بد خواهان چې دن اغه نه یو من خیر خواهان یو من شر نه غواړو خدا وایو ک امن راوستل غواړي دا به د الله تعالی د کتاب نه ناراضي ولو انهم اقاموا التوراة والانجيل وما انزل اليهم من ربهم لاكلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم منهم امه مقتصده وكثير منهم ساء ما يعملون الله وی کہ یہودیانو تورات عملی کړي وي عیسایانو انجیل عملی کړي وي اوس قران کریم ټول لراغله کدی عملی شو برن پټیم بارانونا کتن پټیم باندې فصلونا برکات بئی خو منهم امه مقتصده سلک کسان دي چې هغه نیک چلن دي موحدین دي هغه قران کریم راغسته ده وکثیر جمهور چې دي ډیر چې دي ساء ما يعملون بد عمل دي وکثیر منهم ساء ما يعملون د قران کریم په ما او تاسو 15 حقونه دي سو حقونه ګرونو یو د قران کریم الفاظ یادول خبر یادوي خجی دا څنګه چې بس صرف आवाज تا ګوري بس آگے دوڑو پیچھے چھوڑ سو حقونه دي 15 یو د قران کریم الفاظ مبارکه یادول دیم د قران کریم معنا او ترجمه مطلب یادول که تبلیغی رور دی که عام رور دی اسنه چې ګربل تفضائل د قران کریم بیانو خپل قران ته نکینو بل تو چې ګوړه خوګه ده خپل نه خورو دا نقصان دی وره په بده ماړه دا په خزان ته واټو قران کریم راواله الفاظ مبارکه هم یادول دي معنا او مطلب هم یادول دي او دا عملی کول دي او دا بیا بل تر رسول دي عملی کول دي او دا بیا بل تر رسول دي او دا کوشش کول دي چې دا د سالمي دنیا قانون وګرځي سو ګرځي قانون وګرځي ابن جریر رحمت الله تعالی علی لوی مفسر د قران کریم تیر شوی دی هغه وی انی لاعجب ممن يقرأ القرآن وی زهران امام ما ته متوجه شي زهران امام هغه چاته چې قران کریم لولي ولم يفهم تعویله او د قران کریم په مطلب نه پويږي فكيف يلتز بتلاوته دیبه د قران کریم نه څنګه خوند واخلي مطلب دا دی چې د قران کریم نه لذت او خوند به ال اخلي چې د قران کریم په معنا او په سبانه پويږي په مطلب باندې پويږي سبانه پويږي نو وجعلنا للمتقین اماما تا توانی دور شو از یار بد یار بد بدتر بوت از مار بد مار بد تنها همی بر جا زند او یار بد بر جا و بر ایما زند روری سمره چې د وسه کېدام د ناکاره مجلس ناکاره ملګری نه لري اوسېږه ځکه دا د مار نم ناکاره دی مار به ټک در کې مړ بشي او ناکاره ملګری ایمان لم ټک در کوي او بدن لدی هم ټک در کوي دا د خرابوي دي وجعلنا للمتقین اماما وجعلنا نو د تقوا ادنا درجه هغه د شرک او د کفر نه ځان ساتل دي يهوديت عیسایت نن کاد الفقر ان يكون کفرا دیوی مال پیسې پکار دي د بچو یورپ تولیګو التاغزان عیسائی لیکي التاغزان يهودي لیکي د نشټلیټي د پاره د پیسو د پاره د دنیا د پاره ډیر یو غټلا څه چلو شو دلته بدن پاتې الته خو سره نزي د ګنګوټ نه عبرت ناخلو مونږ او تاسو ګنګوټ غلولې جوړ کی او چې سړي لورسي هغه تیبار پاتې شه د دنه نومي رسول الله صلوات والسلام فرمایي صلی الله علیه وسلم چې د مړي سره يتبع المیت ثلاث تر قبر درې سيزونه ورزي يبقى واحد ويرجع اسلام دو پس کیږي او سره پاتې کیږي عمل پاتې دي او خپلوان او مال دولت کټ بستر هغه ته بس راځي ویل کو سپاتې نشي ویته چې راتلی نو تا جړل او خلکو خاندل نو دا سه مرشه چې ته جاړي ته خان دی خلک جاړي
دا سي مرشا چې ته خان دیو خلق ولدتک امک یا ابن آدم باکیا ولدتك امك يا ابن ادم باكيا والناس حولك يضحكون سرورا فاعمل لنفسك ان تكون اذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا داغیم دک معنا دا نو اول د شرک نزان ساتل الحمدلله دا د دل سیمه چې دا الحمدلله د قران کریم په درسونو باندې د دې علماء کرام په مهنتونو باندې د پنځیر شل قران رحمت الله علیه دا شاګردانو په دې درسونو باندې الحمدلله دا سیمه د شرک نه چې دغه الله تعالی خلاص کړي ورنه دې مشرانو ته پته دا درګونه بټول آبادو ودا سي شال براولم دا پتا چې غړېدل دي ګډ او یا چيلې مستاپنوم باندې منل دي ګډان او چيلي بو او دا د سعودي نه بچی راتو د کراچۍ لاهور نه بچی راتو کور خزیله به هم جوړ راړله جمعات له جا نماز راړو نو باقاعده چې خوا کې کوم درگاه وا نو هغه له شال لاړو چې دا د نظرانه شکرانه ده حالانکه دا کفر او دا شرک دا بی دینی وا ځکه منخت نظر او نیاز د چا په نوم بکیږي د الله تعالی په نوم باندې ما دې شعر تلان دي جواب کیو لیکل ما حکم دی بیا وره چې قران حدیث راوړل دي دغه چې مرشد ایمان دی لاس وینځلې دي بیا در کې ایمان نه پاتې کیږي چې خزه له دغه چې مړ شوی دی ایمان دی لاس وینځلې دي اوای اول تقوا هغه د شرک او د کفر نه ځان ساتل دي دویم بیا د معاصیونه د ګناونو نه او درېم دا چې د شبهاتو نم سړی ځان وساتي الحلال بين والحرام بين فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای حرام او حلال واضح دي سوک چې سپک شبهات دي دا غیر ځان ساتي خپل دین محفوظ کو خپل عزت چې دغه محفوظ کو او حدیث پاک کې راځي بدبخت انسان هغه دی چې د بل د دنیا د پر خپل آخرت تبا کی د بل د دنیا د پر تا بینکو نه ډکړو خو پر دې زمکې دي ساری کړی دي غلاګانې دي کړی دي رشوت دي اغستې دي سودونه دي کړی دي او غصب دي کړی دي او په غلا غلطای باندې او په دوکه باندې دي د خلکو نشیزونه ایثار کړی دي او د لور خو ریسه دې نه دا ور کړی پیدا جی سیب دی عمرې لذي جی سیب عمرې له بشکا هغه نه کار دی خو د خو ریسه دې ور کړی دا د لور ریسه دې ور کړی دا مولیان نه ور کوي نو هغه د باجوړ استاد خبره هغه مسله بیانول چې د پولیس رات لاره دا د وبونه پسته ده نرمه ده او د وختنه نړۍ ده وسلم دغه ده الته سړی پاسې د ساده غونې مولای شي وې ها په زما به په کتلې واخلا زما به په کتلې واخلا اپ سملار نشي کېنو پدی بس لړی د خیال داري چې دا په دې بدن باندې تللی دا په ایمان په زور باندې تللی دا په توحید باندې دا په شریعت باندې په عملي کولو باندې بتللی ورونو راځي دنن دا سبق ځان سره والی نن دا سبق ځان سره والی قران کریم نه غلاره ده قران کریم صدا نه غلاره ده بشکا نه غلاره ده او ورونو مونږ او تاسو مسکی اهدنا الصراط المستقيم وای کنه وای کم از کم تبلیغیان نو وای دو دیش کرته مونږ د الله نه اهدنا الصراط المستقيم سوال کوو ذکر رکعتونه فرض واجب او سنت دغه دو دیش رکعات دي دا مونږ د الله تعالی نه سوال کوو دا تاسو ته توکو چې هغه نه غلار صدا پټی ل ټیم شته کټی ل ټیم شته اټای ل ټیم شته دکاندارای ل ټیم شته فیسبوک ل ټیم شته فوټبالو ل ټیم شته والیبال هاکی هر یو شی ل ټیم شته د الله تعالی کتاب ل ټیم ورکړی نه ای 24 غنټه کې ځان باندې سوچو کا فکر وکا ته چې دا مونږ او تاسو سوال کو اهدنا الصراط المستقيم راځي چې قران کریم نه تاسو کو نه غلار صدا ذالک الکتاب هغه دا نه غلار د قران کریم دارنګي ومن يعتصم بالله فقد هدي الى صراط مستقيم چا چې د الله تعالی کتاب تعالی سواچو دته د سملار توفیق ورکړې شو 101 نمبر آیت د سورۃ آل عمران میں درتا ہوئے وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا وَاللَّهُ يَدْعُو إِلَى دَارِ السَّلَامِ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ اللہ تعالی اذا زمانے غلار دا او زدی سمی ترابلم او زو
نیغی لارت دعوت در کوم سمت درا بلم وهذا صراط علی مستقیم ان ربی علی صراط مستقیم یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین على صراط مستقیم على صراط مستقیم دارنگی واتبعونی هذا صراط مستقیم در رسول اللہ السلام تابداری نی غلار دام ان اللہ ربی و ربکم فعبدو هذا صراط مستقیم وان اللہ ربی و ربکم فعبدو هذا صراط مستقیم ان اللہ هو ربی و ربکم فعبدو هذا صراط مستقیم الم احد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبدوا الشیطان انہو لکم عدو مبین وان اعبدونی هذا صراط مستقیم اللہ تعالی وی زما عبادت فقط یواز زما عبادت دانی غلارا دا او فاستمسک بالذی اوحی الیکا انک علی صراط مستقیم وانک لتهدی الی صراط مستقیم نیغا لارا آغا چه زما کور تراغ لیوا تا تا حق پرستو اغا وقت پو خود لیوا تا سرد عقل اغا ولی پری خود لیوا نیغا لارا آغا چه زما در تراغ لیوا تا تا حق پرستو اغا وقت پو خود لیوا تا سرد عقل اغا ولی پری خود لیوا او تپکم دلیل زما دمینی داویداری تپکم دلیل او تپکم اخلا زما دمینی داویدار نرستو شرما بدل کردے فیسبوک بانے میں نا دی دعوی کی دی غداری نن ټول تاسو ګورئ زمون الکان د شپې سار تر منځ پورې دی لګیا دی فیسبوک کوي تعلیمی سلسله تباہ برباد دورہ سیدھا ہر لحاظ سرا د پلار خبر نه مني د مور خبر نه ټینشن دی ټینشن منئ داغه خوب پټیم باندې نه دی هغه موز نه پیژني هغه تلاوت نه پیژني هغه ذکر نه پیژني هغه نیک مجلس نه پیژني هغه د عالم مجلس نه پیژني رونو په خپل ځانونو باندې رحم وکړو علماء سره مجلسونو کې کینو دعوت او تبلیغ مجلسونو کې کینو د قران کریم او سنت په دعوت کې کینو او ځان له اخرت چې دغه خسته کو الله تعالی دی ما او تاسو له خسته وګرځي رونو خسته وګرځي دا به کو کنه جی حاصل زماده تقریر الحمدلله مؤمنان یو او توحید را پکې دی د شرک نه داغی نه ځان بچکولو والیو او ځان تلری ساتو د نور معصیاتو نه هم ځان لري ساتل سر پټ ساتل بغیر سرتور سر باندې موږ مکروه دی علامه البانی لیکلی دی تمام المنه کې وېدا مصریان عالمان خطا شوی دی حج عمره ته ګوري خو په حج عمره کې سرتور سر واجب دی او سرتور سر واجبي یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم اللہ وی اے دا آدم اولادا تاسو لبی جامی پیدا کر دی چستاسو عورت پٹئی وریشن او دا خائست ریش بنو تاوئی کم مرغای چی داغی بنی نہیں ایتا من گنجے و گنجے وایو پمنا بدلگی نو چی جامی دی نشترے دا لباس دا حیا پمنا ہے او چی پسر باری دی بڑی نہیں نو اگر بیا گنجے توب دے لکا نو دا رسول علیہ السلام یکفر القناع سر مبارک بداغی چی دن اغا پٹو گیری پریدو خیخ کل مزیداری دا صلحو دا غی لباس اختیار کو ادخلو فی السلم کافا دا حرام و نزان بچکو اخپل زان لدا اخپل وقت چی دے دا دیر قیمتی وقت عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت سے نہ نوری ہے نہ ناری یخل زندگی دا خوابت زمون نتی رشی علا بشکویا چی کفن نا چاپی رشی چی کفن چاپی رشو نبیا با ارمانی دوار خطیری اوبا بیارتا نجاروزی او نجاروزی 13 ساعت پا بیارتا بیا 13 ساعت پا شاند مڑی دلا حد دے او مڑی چا دی جندی کڑی پا جڑا مڑی بیا پا جڑا بانی نجندی کی گی القرآن حجت لک او علیک قرآن کریم در تولی کی گی یا بدر لحجتی یا بدر باندی حجتی وجعلنا للمتقین امام طلباء رونو تا یوماناکم اللہ ما د متقیان و تابدار اگرزوا مقلد اگرزوا چاگا امامان د دین دی صلحا دی چاگا سشے دی صلحا دی نیکان دی سلفی صالحین دی زان دا تشریحات شروع نکی امامان دی متقین نے بدل دی کسرہ پشان درید رجال کا دا حمزی کار و برابر شیخا اشکال مکھوا وجعلنا للمتقین اماما
د نیکانو مجلس تا ځان حاضرول رسول علیہ الصلوۃ والسلام ته الله تعالی طرف نه حکم سره فاستمسک بالذی اوحی الیک کلک کلاس واچوا فمسک نو کنه دا کلک کلاس واچوا استمسک ته کنه اعتراضونه وکړي څوک به یو سو څوک به بل سو فاستمسک خم مضبوط لاس واچوا بالذی اوحی الیک هغه کتاب تا چې تا ته دغه وحی کولی کیږي انک علی صراط مستقیم ته پنی غلا رواني وانه لذکر لک دا قران کریم ستام شرافت ته ستاد قوم شرافت ته وسوف تسالون د دې نعمت په تپوس کیږي لا تسالون یومئذ عن النعیم د دې نعمت په تپوس کیږي ما کتاب در لګلو پاغي باندې خپل جن برابر کړو کنو برابر کړي کافر لګیا دي هغه د قران کریم درسونه دا په شاته بوتل غواړي لیکن ما تاسو به الحمدلله الله تعالی د دې حفاظت کوي هم په گزان هغه شریکو شاپور شیخ رحمت الله تعالی علیه هغه فرمایل الله ستا دین مونږ ته محتاج نه دی مونږ ستا دین ته محتاج ستا دین مونږ ته محتاج نه دی مونږ ستا ته خود خپل دین کار د مرغونو مغستې شي د زناور نه اصحاب کهف سره سپه هغه سره ملګری شوی نو الله ته د زناور نوم کار غستې شي ستا دین مونږ ته محتاج نه دی مونږ ستا دین ته محتاج یو الله تعالی دی مونږ د دې شریعت او د دین سره د قران کریم او د سنت سره یو ځای لري او دا بچي چې قران کریم چا ختم کړی دی په مختلفو سبحان الله حیثیتونو سره الله تعالی دې خپل مور او پلار ته صدقات جاریه وګرځي بیا پکې ما اوریدل چې یو دو بچی پکې داسي چې دغه پلارم مړ دی الله تعالی التغه خوشاله کوي الله الله تا ته معلوم دي ستانه خو پناه نه دی الله تعالی دې الته ته خوشاله چې دغه نصیب وګرځي او ورونو مفسرین لیکلي دي ابن عباس رضی الله تعالی عنہ قول دی واتنا الحكم صبيا دی آیت کریمه باندې چې یحیی علیہ السلام ته الله موږ ماشوموالي کې د دین په هاور کړي وا وی من قرأ القرآن قبل ان يحتلم د بالغ کېدون مخکې چې چا قران کریم ولستو فهو ممن اوتی الحكم صبيا دا د هغه چا نه حساب دی چې دله د قران کریم د دین په هاور کړی شو او د لا ماشوم دی او د لا ماشوم ده الله تعالی دی موږ ټول ته د دین په هغه نصیب وګرځي زموږ بچی دی الله قران خوان وګرځي ان رسول شیخ سے ان شاء الله تعالی بیان کې لږ مختصر بیا موږ د دعا وکړي از په دې خبرو اکتفا کوما دی پروګرام کې چې څه قسمه ایزا غسته ده الله تعالی دی اجر عظیم ورکی او سمره مسلمانان چې وفات دي الله دې مغفرت نصیب وګرځي واخر دعوانا الحمدلله